توهی کوي د غیر نه غیر موږ دا یو هر بلاندې باندې نشکور نو ځکه امام مسلم یو روایت راخسته حضرت عائشه بیبی وایي کچا دسې خبره درته وکړه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل رسالت نه یو خبره پټه کړې ده او خلکو ته نه ده ویلې دا خبره مو منه څه وایي ویکه تا ته چا وویلې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل ټول درویش کلن رسالت او نبوت کې یو خبره پټه کړې او خلکو ته نه ده ښودلې دا خبره کله مو نه منه نو دا صفت دی چې انبیاء علیه السلام د خپل رسالت او د نبوت په باره کې نه د زور تابع دي او نه د زر او اووم صفت د انبیاء علیه السلام دا دی چې ګور انبیاء علیه السلام همقل خلق نه دي بې علمه خلق نه دي بې عقل خلق نه دي ګوره کوم کس چې پیغمبر انتخابیږي الله پاک به د ټولو انسانانو نه د هغه علم زیات دي د ټولو انسانانو به څه علم بیا زیات دي حاضر جواب یې بهوي په خبره به زر رسیږي زکی به وي غبي سړی به نه وي نو ذکاوت بیا زیات دي علمیت بیا زیات دي دانۍ بیا زیات دي حاضر جواب یې تر ټولو زیات دي باوجود دی چې نه بیا سبق ویلی نه بیا درس ویلی نه بیا مدرسه ویلی نه بیا پوهنتون ویلی دا ټول شیان به نه ویلی خو د دې باوجود باوجود الله پاک څه کوي دې تر ټول عالم ساتي که کله بالفرض د انبیاء علیه السلام نه پوښتنه وشي سوال ته نه وشي او دی پې پوه نه شي نو اتومات جبریل علیه السلام ورته څه کوي ورته راځي لکه یو مثال امام مسلم کتاب کې راخسته دی ویلې چې یو ځل یو یهودي عالم چې عبدالله بن سلام نومېدلو د ایمان نه و راوړی اول اورې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم قبا ته ورسېدو نو دی ورته راغی د کتلو دپاره او ده په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې امتحان کولو چې ودرې دا رښتیا د خدای پیغمبر دی که نه دی نو درې سوالونه ترنه وکړل او ورته ویل چې ګوره داسې سوالونه درنه کوم چې غیر د پیغمبر نه بل څوک پې نه پوهېږي دا سوالونه ځکه در کوم چې دا ستا نبوت او پیغمبري ماته ثابته شي نو اول سوال یې دا وکتل چې د قیامت په ورځ چې دا ټول انسانان د محشر میدان ته د سوال جواب میدان ته راجمع کېږي دا به څوک راجموي پولیس به یې پوج به یې تیارې به یې چیه به یې دا به څوک راجموي یو سوال یې دا تېنه وکړ دویم سوال یې دا تېنه وکړ چې کله چې جنتیان اول ځل جنت ته ننوځي اول ځل جنت ته ننوځي نو الله پاک به په میمانۍ کې او میلمستیا کې چیه ورکوي دا دویم سوال دریم سوال یې دا و چې کله ماشوم د مور مشابه په شکل کې او کله ماشوم د پلار مشابه په شکل کې دا درې سوال او دا رښتیا خبره دای چې دا بغیر د پیغمبر نه بل چاته معلوم نه رسول الله صلی الله علیه وسلم ځنډ وکړ ځکه نه پوهېدو په دې خبره باندې الله پاک دستی جبرائیل علیه السلام راولېږلو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي اسړی ته دا بخاری او مسلم دواړه دا حدیث راخسته وی الان نزل جبریل اوس وس جبریل علیه السلام راغی او د تا د درې وړو سوالونه جواب یې ماته راوړل که کلم انبیاء علیه السلام د داسې سوال سره مخامخ شي چې هغه د انسان د علم نه اوچته خبرې اخوا خبرې نو بیا ورته څوک راځي جبریل علیه السلام وحی ورته الله کوي نو ځکه د انبیاء علیه السلام علم چې دی دې ته ویل کېږي علم لدونی علم لدونی دا معنی چې الله پاک د خلکو د علم ورکوي خپل سبق نه دی ویلی شاګرد نه دی پاتې شوی پوهنتون لیسا مکتب مدرسې نه دی ویلی خو الله پاک مستقیم ده ته دومره علم ورکوي چې د ټولو انسانانو نه به د علم شي د علم به زیات دي دی به حضر جواب وي په ټولو مسایلو به دی پوهېږي نو دا اوس صفات د انبیاء علیه السلام شو اول دا چې انبیاء علیه السلام معصوم دي دویم صفت یې دا دی چې انبیاء علیه السلام بشر دي نور هم نه دی جن هم نه دی ملائک هم نه دی دریم صفت یې دا دی چې انبیاء علیه السلام د خلکو خیرخواهي بدخوا کلم نه شکدی څلورم صفت یې دا دی چې ټول انبیاء علیه السلام به صادق او امین نه به دروغ او نه به خیانت دا صفت به پکې نه وي او پنځم صفت یې دا دی چې قول او عمل به سره څه وي دا به یو شان او شپږم صفت یې دا دی چې انبیاء علیه السلام د خپل رسالت او پیغمبرۍ په باره کې چا سره معامله نه کوي ریاست جمهوری راکه دا به وکم وزیر اعظمي راکه دا وکه نیم وزارتونه راکه دا به وکم فلانکیا چوکۍ راکه دا به وکم دا سوال د هغوی سره نشته انشاءالله سیرت کې به دا خبرې خپله راشي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پاچی پیشنهاد شوه ملکی ورته پیشنهاد شوه صدر هغه ورته پیشنهاد شوه مال ور چې څومره مال غواړي ته په قدو وایه چې موږ یې درکو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته زه دې پر نه راغلی چې دا کار وکړم نو انبیاء علیه السلام د خپل رسالت په باره کې دې تعبیر او اووم صفت یې دا دی چې انبیاء علیه السلام به د ټولو انسانانو نه زیات سي عالم او دانا او ذکی به دا و صفات د انبیاء علیه السلامو دې ته ویل کېږي لازمي صفات او ضروري صفات چې دې نه غیر که دا و صفات په چا کې نه وي که دا و صفات په چا کې نه وي دا چی نه دی دا د سره پیغمبر نه دی انشاءالله نور به منځله وروسته به درسوی واخلو.